السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ امید لرم تاسو روغ جوړ او خوشاله هر کله در توایما وا بچو وینکه تاسو چلی پارت 24 دی او دمر مزدار کلیپونه دی خو ما ندلی دلی خیال کوی زما چې کوم ویډیو وی درته وی ما چې لک سایت ته ګورې نو بیا خیال کوي داس نه چې رستنه پړنګ درته ملاو شي دا خو فلل شاعری دا خو ډیر خون کوي خو لکه اس پته نه لګی کنه 15 20 منټ ویډیو کې دی چې چرته بختی رحمان پکې راوځي کنه نو راځي چې دا کلیپ انجوی کوي سوې جی بچی دشتا یاره جی بچی مثالور دی سپین دی ستور دی سماته دی سپشان د مور دی درته به می خولی خو په مکنش ټکور دی دی آی تھنک اره خبره په شاعری کې کوي اشر بغیر د شعر نه وای بچی دی برابر دی او بچی می برابر دی او پلار به وی بیګال راځي دی نه خبر دی چې زنی منو بس پیشه جن نواز شریف حکومت کې در په در دی دغه غمونه زمون په سر دی سرمسته په هر شعر کې نواز شریف او نواز شریف دا ولی نو دا سی بل نه کذا پرانه کومول ردی خون او رانه ک خپل لوب روانه کومول خو کنه د شانه ک وسنی شاعرانه وره یاره وسنی شاعران دی نو هغه یو راته وی د انګلینډ نه وی دا ریم شاه چې نه زګبال ته وی چې زړه په اخلاص راکو د مینې لاس راکا مېل دا دی ورته وی چې بیلچا په لاس راکا ټاټکې لک پاس راکا دوړه لاسونه دی د خختې توزګار کا جلې مازان سره ګلکار کا جینې و یا ورته سیما ورته چې مزدور کار نو زما یار الله دې دی نه مزدوري لګا سی واکا او راشه سیمټ تیرا پشا کا شاعر مې یار خنه لکه خنه دی دادا شعری چې ته په سوي چې پاغه پیږي یا د الله د نبی صلی الله علیه وسلم په عشق کې نو شعری خو شعران به په ورځ د جبې ناوې ځانې دوستنی به جوړې خپې نه راز وړاندې کوتھا کوتھا گئی در بندا کو گئی او تھا جی پنگن دی رہی دا سه چل موږ سره ډیر شوی دا خپل ملګری په منشن کې کنه کله لاسیز تنگ لند ماحول راشي کنه چرته چې بزې نه بس یو مجبوری شان جوړ شي نو بس ته رړه دا ګیر بدل داسې په خپو منس کې داسې وي ډرایور د ډیر خو دا خبر واړه دی خو راواړه بیا کولا وي کنه بس روره ډرایور ته پته نه کی چې کراچی ل روانه کم خو روانه به وځي سړیا داسې چاچا سره شي روره وای وای مړیا اها اها ورته موبایل ته والا والا ته اغم سر نه لګي اها اها کوي نو دا خو مال آسان دی راکه زه ته اها اها کوم څه خاص خبر نشته موږ دا سامان کې د خوراک السلام علیکم السلام ماما جی خیر درجن څنګه ملته درجن 50 روپے در گیا 50 روپے باندې ها جی درجن په 150 درزن په ډیر شخوا واس کی ته درته څنګه 50 پیاز به ډیر شمن چې غوي ما شخانه واهله ما وایي خبره نشته 50 نه کومه السلام علیکم وعلیکم السلام ماما یو درزن ملټي خو لاو چوا درزن اے ګور سګ وته خو کیږي ور سره درې ونه سره پورا درزن ها ها تا وخلا ماما مننه هم دا څلوېخت روپۍ وخله ها دا څلوېخت روپۍ څنګه روکړې ته خو چغې والې چې درجن په دیر شو دیر شو نو خو درجن په دیر شو دیر شو کنه دیر شو دیر څو کیږي شپېته خو صحیح شوې کنه کوتا کوي دی وی کنا اور سنا سلیم تو کتا کتا کئیے در بندا کو گئیے لگدا شپری خو مالا مواله کدا سی چلوی بین شم خزا گریٹ دا امیر سے منگ اول ویڈیو کی دل بہرحال پروڈیوسر چور دی زل بیاو گور جی امیر سے س کلپ پیزا وعلیکم السلام سنگ سالے بر سارے چتا راونی وانا خلوجي بعد اسي سم پری دي دي چتا ورغمه اسه خرچ نشته ورغمه دو خوکا د سر دی ولا عجيبه بس رشتره عجيبه بس را عجيبه بس اي عجيبه بس تړې کې لکو دي سره لکه ورغمه اشتا ورغمه غته وي چيلي ولا زبي وزي زوي نر السلام عليكم
څنګه چلای چې بابا خی شکر دې خیر خرڅ دوه رقم چارته وي شي بساره خو برساري وو یو چې یو خوشتای ته روبي بوس بس ها راغلو یا تر پر ډیر کا بشای ماشاءالله ماشاءالله دا خپل وځه بچا ای دا خپل وځه ماما دا نر دای کا ورغه مایو انا ورخ شاسړی دا سر خلوکا تو دا غستو دا څه ما ته په الاندا لوټ شا نه نه مړه بس الاندا وګدارو پښتو می بات کرتے ہیں جی جی پښتو جی جی آتی سلیم تو کتا کتا کہیں لے پختو مرضی کمپلیٹ آ گیا نہیں آج تک کسی کو یہ نہیں پتا صحیح صحیح ہے ٹولا پختو دو تب یقین پختے ہوئے کہ مونگ پہچان پختو نے ورزی تا باندے ما باندے اوغا تو ما باندے پختو ورزی تا باندے نہ درزی گو رہا تھا لے کا او گن ول نہ درزی لگا اچھا کمپلیٹ نوم تھا استان نوم سر ارشاد ہزاروی ارشاد ہزاروی ارشاد کم دے تاسو مونگا مان سرا نا مان سرا پختو تے فل دلا دتا رزا کڑا وقت اول نہ کیڑے کے پختو نے بڑا ہو گئے تو گھر والا نہ دے ٹول پختو دلا ولی بیا تو دا روزانہ ہر ویڈیو گالے پدے اردو کے ولے جوڑاوے بس اردو آ با انٹرنیشنل زبان دے بڑا نیشنل زبان خدا خدا پختو یو کلپ مالی دلے واغه ویڈیو دے رہا پختو کلا کلا سندرا چی کی مونگا وا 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 پختو کے یو سندرا اوش وا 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 ارشاد ہزاروی کی طرف سے پختو میں ایک سانگ ہو جائے تو بھائی آپ نے اس ویڈیو کو بھی بالکل اڑانا ہے بھائی ایسے لے کے جانا ہے اس ویڈیو کو کہ ارشاد ہزاروی کا غریب خلا رہا بس تھی دا سندرا وہی دا بل پکی لگے چپشا سندرا وہی ایک برانڈ ہو چپشا مڑا ممالک میں بھی او ہو تاب باندھے زورا ورا دا آسان گانی اس دکڑے دا ہاں آرامی تا سرا زما مینا و تا سرا زما مینا یار خپنا رہا تا سرا زما مینا و تا سرا زما مینا گر سرا ڈگرا دا یارا دا دریم ویڈیو دا اور سونا سلیم ولا راضی خود دی الگ کانا چې کم اور سونا سلیم ویل دا کنا یقین په خدای وکړه چې تمغه امتیاز لایق دی واو رہی او سنا تلیم مو تو اور دا خدا ایا تر مندا پیر ویل پیر ویل ایا واو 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 غریب مزور دې غټرای خکړ تا کنا ګوره مادر چې خې کړې تر مار مې نه مې دا پیا خارختی ہے کہنا بس بند کا مینوالو دے سڑی زبردست غندی سوال راوڑے دے دا سوال تا سو واو رے جی دے س جواب کی دی شی لک تا سو باندی اور ما زم ورتے یوز لا سوال تا سو لک غکشی دے پورا ٹک ٹاک تے میں چیلنج دے دے سوال جواب دے راڑا کی پیو کمرا کی یو مسلمان دے یو ہندو دی ٹھیک شو کمرے ور وا او سو دوانہ بکے وس وجے دا مڑشو مڑشو آو سار دا مسلمانان نہ لو ا مسلمان جنازه کول نو چې د دوه پښتون به کې مسلمان پښتون به کې وڅو کې چې دا جنازه وو کې سعید کرم پښتون به څنګه کې چې دا مسلمان د دې جنازه وس مونږ کو هله جواب په کمنټ کې ها اوس زما سره نه کم جواب دیتا سو خپل جواب کمنټ کیو کې زور ته دا جواب ورکوم چې اندو مسلمان چې دواړه لکه سوزیدلی نو فرست اف ال دا چې مسلمان نه به خوشبوزي شهید شوی به ټیک شو بل خبر دا چې مسلمان چې کم یې غسن چوي هندو نه وسن چوي او بل چې کوم کوېشن دا دی چې دا 2024 ډېر ایڈوانس ټیکنالوژي نو ډي ان اي ټیسټ وو کی خلکو له یو یو نوک میلاو شروع هغه پکې مونږ دا خو بیا هم پکې سړی پراتی کنا نو اسانه طریقه دا مونږ دا هو ته اوسم 1989 کی پروتي سړی تاسو نو خپل کمنټ وکړي دا کوي اوري اسې مونږ ورو ورو غوړې یاد دې نه دا کپیل لا دا وخت دا کپیل کفیل کپیل څه ته وای کفیل څه ته وای سعودي عرب کی سکچا لاندې کار کوي کفیل بوس ها ٹھیک شو بولتے دے کا نا ظالم بچی دا بوس دونوں ضروری کفیل لے کپیل لے دی پے ایئرپورٹ کی را روان دے او قسم بولے چ مال 10 کروڑ روپے را کی جما تے کفیل وی چ مال دا بوٹے را وزن خونو شرمو ما برحال دم خ زمون پختنی سادگانی مون ریسپیکٹ فل خلق لگی عزت کو خو بیام لگا داس زی کی نہ دا کول پکر زا خاصو تو نو پتہ نہ لگی دا کپیل ما دا سے خر غون دخ کاری یار او کفیل مقرر دے تو پاکستان نہ پگی بوٹی غواڑے بل زیر نشرا وخت دا غریب امزان سره تباکه دوز دی زینه وخت په هاور ایئرپورٹ کې
دا کفیل زده وای کنه چرته په امازون می امازون باندې راز کې دا غریب مړه ته اوس پته نه دی بس 400 دین او خار پېښور کورنګي اسلام آباد کورنګي چرته نه دا بوټي راغستی به به ساتلی به شپې دا سم مسافر د خلک زی جوړونه چو دی کی مطلب خپکی او دلته پکې بوس رنگونه کی ها اچره بو زما بوټي هیرول نه هم ستا بوټي غم نه دلته مونږ پوره وطن پرې زه بهرحال علم مظفرانو علم کامیاب که خا کامیاب یې آو ڈاکٹر صاحب بیزی دے ڈاکٹر صاحب خوشگار ناستے السلام علیکم وعلیکم السلام ڈاکٹر غنم صاحب دے مو چاچو نہ جوڑا ہے پوش پہ چاچو کینا ہو دے رے کینا چاچو کینا سالا گا وہلا ڈاکٹر صاحب دا زینہ دا لون دے پگی گندا گا زین میں میرے پوش پہ دار پی روشی ہاں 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 جی تے ٹیسٹ لے کے مغا تو کا ٹیسٹ لے کے ہاں پورو چو سٹ ٹیسٹ ورته لیکيو دا سب بيماري دا پکې دا پتا لري سره واخلا ها تا غوږ کې ټیسټ وکړ سټ ټیسټ سر دا اوس په دې ځنه په یګن چې دې کې زو څه شاو کړ تا شی وتا وکړ کډا کډا دا کې نه به براوز بو ډاکټر سي پته دا ونی چې لکه تشي وک چې شی وک خدا لا ڈاکی اور تپ کی کڑی دا ڈاکٹر صاحب اگر کمپیوٹر لدے وے اگر بوتل کے خواشے نہ رکھ لو میں شے گورا کہ بھی مرے زیاد کلو کوشش کرتا ہے ڈاکٹر تم مڑو گورا چھا جاو یا اللہ ہے سو شو نو ڈاکٹر صاحب تو ہوتا شو بزے پیشو بچا گورا ولا امیر صاحب یار غره بیٹنگ کیو او سنگل وکړ تو ها بیا خپل طرف منډه کاوی دا کې تو څه کوله زه به وتا را منډه یار دې سړی خو زه خپل حیران کړم یقین په خدای یو که تاسو هم کلکولیټر ځان سره راواله زم را خلم او درته وجه خیمه جیسه چللې ټیک شو اوس چې کم دی کنه زه زه کلکولیټر ځان سره موبایل کې سره دې کې کلاو کوي کلاو مونږ کلکولیټر ها اوس دې سړی سوې کنه اغه واوره دیب و سکی بسم اللہ الرحمن الرحیم ز بغیر ستاسو د وینانا تاسو تا ستاسو د خویندو او درونو تعداد خود لري شو بغیر مونږ ورته نه وای دی ته پته ټیک شو اوس زم معلومه مو دی معلومه دی ته پته نسته ګر زه خو نه پېژنم تاسو هم کلکولیټر راو باسي ښا اوس وسکو جی څنګه ښا تاسو د خپل رونو تعداد په ذهن کې اوساته رونو اوساته دلته می ویلی کو ٹھیک شو او غیل په دو کې ضرب ورک ضرب دو ٹھیک شو 10 شو پینزورو نمی دی کنه نه بلکې سلور دی سوري سوري زما ځان سره پینزه 4 ضرب دو 8 8 شو ٹھیک شو ضرب عمر آو و سو سره 3 جمع 8 سره 3 جمع 3 11 شو ٹھیک شو تیر مجمع کو آو اس ور لپا پانچ کی ضرب ورک 11 ضرب 5 ٹک شو 55 راغلو الو الو شوی دمیر سے آو اس ور سر دخپل خویندو تعداد جمع کر تعداد سر جمع کم ٹک شو اوکی شو الو جمع کو جمع کو آو جی وستی 20 من من پکای 20 تی ماینس کای ها اچ کم راغله ماینس 20 ٹھیک شو او شو یا الله خیر وس وسر 5 جمع کای جمع 5 ٹھیک شو وس چ کم جواب راغه ها پدې کې چې 66 تکما انسدا نو اغاستا سونه دی او خې سر ته چې کوم پیګر دی اغستا سخوین دی کمال یو کو امیر صاحب دا وګوره
سلور میرونه دو خویندې بیاری سپکی را غلی وی لیفت سایڈ والا انسا ستا سرونه دی رائٹ سایڈ تا خوریانی دی تا سم دا شیٹ رائی که تا سوالا صحیح را غلی که غلط را غلی دا امیر سیب سا کمالی ونو کو یارا امیر سیب تا دا پارا یو یو لائک امیر سیب دا پارا یو یو لائک کوئی دا شیخ پلا تا سو ٹرائی که خیر دیکھا پوی نیو یو زلبیا دا ویڈیو ریورس که دا شیٹ رائی که زما والا خو اللہ چی ٹک را غلی بس ہے نا کمال کی بات بلکل یارا منم دے امیر سیب زویا مشرانو سر کینے چی ستی ازدک کئی لکه مونږ ته پلاران وایي کنه او زمونږ مشران څنګه دي لکه اسې میم دی کنه تیل را ته گیفت کړل او هغه تیل دی یار ګل بلی ډیره مهرباني په دې به ان شاء الله وانا او مونږ کلی خلک یو دا شلشم ولا تل مونږ سم ډیر استعمالو بڑا حرامي هو چې کور ولا در باندې پلکونو خرچه وکي او ال ال بي پوره کول نه پس د خپل جایداد کیس اوبېلې ال ال بي مطلب دا وکیلانو والا کنه روپی وال وکیل ته او کور ما شران د څنګه غوسه دی ګوره دون خست ته پوسی ته کړه دون خست جواب دی سړی ول ور کړه سره وګوري چا کور والا نه کنه دا غ زندگی څنګه لکه د خرو زندگی یا سړی و هغه ولې چې دا چا خزا نه دا غ خزا وغه ٹرانسفر ٹو ایل ایم ایچ اسپتال دی الگ کولی یاد ودری ویڈیو گانی ما اولی دے کنا دی کولی ویڈیو گانی جوڑی خود دی چی کم پیرنٹ تی غطب زر ریکویسٹ کو ما چی تاس خو ویڈیو سپی جوڑا وے خو دا الگ تونا فاس فوڈ خوری کنا دا چی مخت غٹ شیڈی زیاد تکلیف پی ورتا وسا زیرن چی ڈائیٹ مائٹ پی شروع نکی کنا دا خوش آلی گی دا خو سپی سم نپوی گی کنا لکه دی خوراک ته خوښېږي لږ پرې پرهیز وکړي لږ پرې ډایټ وکړي اکسرسایز وکړي دا به مخکې خان بابا ته جوړي بیا غریب به نه چا سره ملاوې دی شي نه به کېناستې شي نه به پاسېدې شي نو دې ته لږ خیال وکړي نور هسې مې ذهن ته دا خبر راغله که نه نور ستا مرضي ده وروره جی سړی هم در را پیدا کړی ده دغه سړی دی چې کله په مونږ باندې بجلی لاړه شي مونږ له دونو یو 4 کروڑ کنځلې کوو دا هغه سړی دی او دا اوس ګوره ها د څنګه خلکو له بجلی بوزي د چا بجلی لاړه او د چا راغله ګوره اوس دا بجلی راغلا دوره کنزلی خوری دار تاڑے کنا خو بس دے اس غریب مجبور دے سو کی دیکھو کار کیا بانانیو وہ سو علم بابا بن تو علم بوز بندہ وے ادھرا بٹن لگا سخت رہا بغیر دے لختی نہ بندی گی علم غرم سخت ہے جسڑے پہ ہائی کی پھر بابا پا دے مگنٹا کے بن پاتے شو دوم گیٹی بیلڈ اس بجلی نہیں دو گھنٹے دو گھنٹے وہ بنی گا نا ملک پور بچالو کو دے چالو شو بازارم چالو شو چملا وا نہ نہ وگے پدے ما گھنٹہ بن پاتے شو بندا وا پکی دا کوکن بن کا لیکن تیرے پارا میں کوکن کم لو دا دا کی کما بجلی دی بنانا سی مطلب کوکن کی بجلی لاڑا بن کا وہ سم بنم بن کا بندا وا دا صحیح دا دا سړی ښه ازار خوري خو بس په ځان پوهېږي نه مړه بس وی چې مونږ سي ډیوټي د غریب یو را چې کمې کنځلې خوري په جمعي اوړ کې او یا څه کاری لکه کله کله زی ستري کومه کنه بجلی را باندې لاړ شي هغه ناره واو ته شغوم خو بس سو وای یاره ها اوس خبره راغله د ګلاسې دا چې کمې ګلاسې دي دا ما یو زین اورډر کړی ډیر مزدار دي کنه دراز نه مې اورډر کړی دي نوم ډیر خسته نوم دي خو درته ویمه او دا ګلاسې به زه گیفت کومه ان شاء الله یو خپل میناوال کې یو میناوال ته دونه ګران نه دی خو گیفت گیفتي کنه دا به ان شاء الله گیفت کوم او هغه به خپل پک کوم بیا تاسو ته کلک پک کوم هغه کا سبسکرایبر یو کا لایک کری
اوس تاسو دې پر راغلی او تاسو ویډیو نه د لایک کړ سبسکرایب هم نه کړو نو دا کار مکه وي دا ډېر بد کار دی لایک کړه سره او سبسکرایب کا او بل لیکن دکا اون کا کنه چې کله کله ستا خیال نه یو ویډیو راغلی او ته نه راغلی نوټیفیکیشن چې دل راځي امید لرم دا تاسو پارت 24 خوښ شوی ملایوي کی یو بلی ویډیو سره ترغه پر غواړو اجازه ته لو اله پمان